بيجامي على وخد بيجامي يا خسته داد دوا سوا آه. بيندوس تي ملغري دوا سوا بيندوس دوا غوات زرينا انا كانو دبل نقاب نارا قال لك تيجي ناس تاكي تشي لاري كالاري كاخو بيا بي مو خلاك كاسي متعخيب نتي رشيد تينك يو فيري ماتش انا ده سيتشلي ده خد سي خاموشي ملغرو دبل دبل در نزي دبل ملغري بزلو دبل دنا خطونا شي و بيندوس قولون بوتي دي ملغري بيندوس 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 يو غوات بيندوس ولا داسك وكيسل ولا بيا خش دبل كاي او نشو دبل سپنا نکیب جان تینک یو مچ رسید تینک یو خلا دبل هم نکړو خچا دغه سی نشي بودی دای نه کم خې باس یورش ډېر خې بینه بل څه کې سپنا قربان وایم څورې د کیږي چې سره وځه ته شوی اي مونږه لکه غزي وشي صادقه بغیر د ودانه د کبا چان راوړل زو بیا د تا خوا شم ولا چې په موټر مې عمله کړی نه وي کوڑی سکی نه را نه در پیګم خلیل فنشمنت وکا فنشمنت وکا ما مې دنه وګټل کنه دا گیم کمه نا بیسټوفتری دی اوسه شو کړو بیسټوفتری ا کنه خو دوه مې وس وګټل کنه دا نه نه گیم شولې مو تو ستا چې زارو غلامې مو وګیم وو سپېګو پنچمنت کو بل دی بیسټ افریشن ملګرو دا غټل دی ګوره چې دا په هر حالات دا غټل دی خان صادقه خانه جگ شای ډول په وای وا په ودار کې د غاز کې دا څه زبل زوار پرته یو به چې کولا کرچون والدی چې ان کړی دي چې دا څه زبل زوار پرته یای اسو براشي بیا په تام د سی پنچمنت کې کاوما سوي سر د پاسه سر شته دی یو ورځ به ماتم سو کراشي او 02 صادق جان ملګرو پام کاوه ګوره دا څه شو دک څون ملګری لایو د سره شیر کای لایو د سره شیر کای او جگ شای کنا پینشمنت وکای دا بیا خیری گنده چه پینشمنت نکای سکور ملګرو سکور ملګری چې وای نه غټي نه زو ټینک یو ناز نه دا ټینک یو ملګری لایو د سره شیر کوي شیشه وټه کوي لطیف اباد ټینک یو ویری مچ لطیف کا کار رشید کا کا ټینک یو ویری مچ چې سی ګیفت ان کی الاده پاج کې قسمت و کی ټول ولي کې چامین ملګری کیرین کی ٹھیک چې ځاټه کوي خدای دې په عمره کې قسمت و کی رزار رغونه د کوم د لوټ شي اوا زیر صادقہ سکور جک کو بچے سکور جک کے گورا چدا ہر سنگ ادا بغٹل وی پنشمن مل گری پو بیسٹ اف 3 بیسٹ اف 3 دای یو می گٹلا دای چدا یو گٹم بیا بیا غکی الا دا ټول مسلمانان مو رب المؤمنین دې د الله دربار ته بیت لای کی چې د څومره لایق کې نوستي خلق پروردګار ته دې مکی دي دان په وکه اخیر ملګرو لاست لاست هاستین چې ملګری اخیری وخت آی یو ګل کار دې مانی جا کنټرول اخیری وخت کې ګډ شاٹ ګډ شاٹ تر خدا ته مې ما وین چیرته یې شر جا کې کې چته یې کنا سکور بده چې کړه اډوړه په واف خوا ودارې گای آلا یا په سارو کې سره ونځه یا اډوړه په واف خوا ودارې گای دا چې جبل جوار پرتی او به چې کا کرښت وال دی د لرګي سره لې دی وس جلات خانه کړی دي چې دانې مې پېکا خفانې شې دی یا دا څه وکا نو دا هو 5000 نه 5000 نه دی کنه چې پات شو خو دوګې مونږ هم پات شو په یو ګم خو نه پات شو وای ازا وای پنشمنت وای پنشمنت دا دی چې دوړه په واپ خا و درې گای نه کنه یو کس کنه یارا نه بیا دا دی و درې کې په واپ خا ای دی دو زکه دی تر وام او دویم دویان دا دی چې په سارو کې سره ونځه سره جکا وای زه و درې کوم هم مکا او بل دیم زه و درې کوم چې دا خلیل دریان بوله 2000 اوره جک ټیټ شای 2000
داسې هم پخې کور نه کې چې جگ تی تا شای نه رابو بس په خپاړې په خمام ته خیږی که خدای خواخوا وه پنیشمنټو آیا ظاهر ما ته وی نو وی ونه کی ولا خپله یې وکې جگه شه ای دا خبره مې نه کوي مو منې نو ونه کی ونه کی ما ته وایا خلیل زیکم وایا نه دوړه به بیا په واپ خاطر غي دي سره تړلې دو زه ځان د زکو ما ته وایا خطه لوړ شه نه خو په سارو کې سره ونه شي چې دي خلی داسې داسې تر یا کو په رای سره وجنګ وای چې ته لاړ شم وایا داسې وکه چې کسه یا کو په رای سره وجنګ وای یا په ویختیانو کې سره ونه شي داسې داسې سره وجنګ وای زینه جنګوما ها زینه جنګوما صحیح دو زینه جنګوما خراب غن قطای بیا چې د سیګنال کې ولا چې په کومه د تر ما سره یا لوټ شه حمام ته غسل وکړې ډوړه شوار دي نر خلص کای ولم به گای استغفر الله زه ځان ته کوم سر بلون کوم بس نه بیا دا څه وکړې چې سپنه په سار کې انډه متکا انډې نشته کنه دلته ولکه تسلا جار نه وکې سا ولکه ولا مې درته نه متفق وي ګام خدای څومره هغې تو څه خړلې وي جوش کړي به امين متخ پاته لګيږي ولکه وي ولا مې درته وکړو ماس نه لر کوي د ټول خلک یې چې ماس په لر کا اي دای ته ورونه و زی ولته کې کې دي ملګری او ویډیو کې کې دي ملګرو ډبل ټیپ ډبل ټیپ دغه شان لا بشیر کې لا بشیر کې ټول ملګری لا بشیر کې ډبل ټیپ ډبل ټیپ ډبل ټیپ ګوره تاسو په ډبل ټیپ هم ګټلې شو ټول په ډبل ټیپ ډبل ټیپ خایا یا خلیل دادی ما ته قرض شو دا به تزه الین ته چې زړه علامه انلاین به ته پنیشمنت وکم نور څه یا خدای دا ځکه پینځل اٹھی نه وایا لټینې څنګه ملاټ وایا ملاټ ملاک ولا دا هډیر سخت دې کارپټ ډیر سخت ده نا نا جواب خاطر گئی بولنا نا ملاک وای نا بوغا کی نا تا پی واب خا ما دارے گا چا جو کہ خونا یہ ملاٹ ہویا چلوے گلون دی ملگری چلوے گلون سخاو جلال خانا و جلال خانا یا یا نل دای کې دا ځکه ملاک وایا خدای ته وخت دا ځکه ملاک وایا ها څلوه ګولون دي دا ځکه ملاک وایا ملاک ملاک وایا دا ډیر سخت دی کنه یار کارپټ ډیر سخت ده نه خو نه ملاک وایا نه په سارو کې سره نه ثاینا کو پاره سره جنګ وایي نو کې چې ها دا شهره غوې وکوا ها زلمی یک شی و خلا دی دیولا سای پو و جنگا و کنا دیوالا سر و جنگا و بس پنشمنتی پورا شو خلیل چپ خواه دا خیری گنده نره نکم ولی و دا که گما ما تا پت دا خوبی نده کرده زکا و گرد بردی تینکیو سلگی سلگی ملگرو ڈبل سلگی تینکیو ملگری ڈبل کی ولای کنا سلگی تیری کا ٹون ملگری ڈبل کی نا ہو اس تے سوتے کو بولو اردو میں بات کرو اچھا یہاں پہ ایک آدمی بولا خلیل کو بولو اردو میں بات سلا اس میں تینکیو خلیل اردو میں بات کرو اردو ہمارا ہے یہی معلوم ہے آپ کو نیند آ گئی آپ کو کیا معلوم ہے ہم کا ہمارا معلوم ہے تم سے جلال خان کے پن کیا ادھر سے شپا کرو